بسم الله الرحمن الرحیم ګران کوتونکو السلام علیکم خیر خبر د خیبر پختونخوا ګران کوتونکو نن د پیروز دا او په اسلامي جمهوریت پاکستان کې نن د اپریل د میاشتې درشتم تاریخ ته یعنی اٹ از 23 اپریل 2018 د دین علاوه ګران کوتونکو پاکستان کې دا وخت چې کوم سټانډرډ ټایم دی دیٹ از 7 پی ایم او د دین علاوه ګران کوتونکو نن د شعبان شپږم تاریخ ته دغه شان د بیسک د میاشتې لسم رز دا اوس تاسو ته کنه هاړ په شکل جیټ بیسک دا اوس موږ نه یو نو کوشش دا دی چې موږ ورو ورو د غیب هم تاسو ته لګون ته کې ریوایول کو دین علاوه ګرانو کتونکو زمونږ په خصوصي توګه باندې خیر خبر د خیبر پختونخوا دا ان پرټیکولر د دې چې کوم انګریډینټس دي د دې چې کوم ایم ان ابجیکټس دي غدا دي چې موږ په دې لک ټایم کې تاسو سره ګرانو کتونکو د پوره خیبر پختونخوا د دې حال او دغه شان زمونږ د مختلفو علاقو کې چې دا وخت څه دي هغه باندې تاسو سره خبره تر کو د دین علاوه ګرانو کتونکو تاسو په تر ایم ان رپورټس موږ سره او سو کو نن سبا پرون د خیر شکر دی چې تاسو لکه ټول ته مبارک شي یو کم درش منټه نه جی 27 منټ کمرشل پاره کې چلی دنو اني هاوس سب بازی رپورټ موږ سکیپ هونه نه ګرانو کتونکو تاسو به شخصیت د پیښور د دین علاوه ګرانو کتونکو په سواد کې چې کوم خایس ته داغي په حوالہ باندې دین علاوه اکثر پېښور اخبار خیبر دا به تاسو ته خیو د دین علاوه ګرانو کتونکو یو چې کوم دی د تصویر د پیښور دا تاسو له محمد عاطف صاحب دام جوړ کړی سو کیپټن عاطف فینس ټیم آی تاسو ته ویلکم وی اینڈ لیٹس موو او زه یوازې نه مجي ما سره کو پایلټ ډیفرنس نسته شی از پایلټ او هغه پوئږي خپل کار باندې سو لیٹس ویلکم صدف خان وعلیکم السلام څنګه چلدی جوړه جی از دا سره باندې ګورې بالکل جی خبره کنه دا هغه کی دا غورې دا دا ټیک اف ټیم نه دا ډېر ډینجرس ها بالکل بدا سي دا موسم حوالی سرزم جلک شان دی خبر یو کو موسم ډیر زیات گرم شوی نه لکه پرون کوم نو ګورې بالکل مې یخنی نشته سر کوم خلک بیا راو روزي ته غورې روزي ته غورې وړندې سلیرې شرز دغه چې اولنی چې مونږه خبره کو پروگرام پر شروعات کې نو هغه د موسم حوالی سره کوتونکو او د دوه درې ورځې چې د ښه خسته باران ورېدو موسم ډیر زیات خسته خو نن ډیر زیات ګرمي ته تر مبارک شي سبا بل دی باران دی الله دې وکړي ان شاء الله د بوت پر باندې بس ډیر خوشاله خبر جی جی ګرانو کوتونکو دا زمونږ خیر خبر د خیبر پختونخوا تاسو ته پته خیر خبر د خیبر پختونخوا کې ګرانو کوتونکو مونږ هغه شخصیت راوړو چې د هغه د خیبر پختونخوا په حوالہ باندې پوره لړۍ کې او بیا په بین الاقوامي لیول باندې دا غيو نامه نن چې موږ کوم محترم ګډ باندې هغه ماشا الله هی سن اف د سایل د دین علاوه چې کوم دی ویری فرست هیستوریکل خیبر میډیکل کالج ویچ از د فورث ون ان اسلامي جمهوریت پاکستان ان میډیکل هیستوري د هغه هیستوریکل پرنسپل پاتې د دین علاوه ګرانو کتونکو هی واز دی الیکټډ ممبر فار پاکستان ډینټل پاکستان میډیکل اینڈ ڈینٹل کونسل ویچ از د پی ایم ڈی سی د دین علاوه ګرانو کتونکو ویریس پوسټ باندې پاتې شوی دی او بیا د ټول لړوی خبره چې کومه زمانه لکه دلته لګي ګرانو کتونکو چې کوم میډیکل انسټیټیوشن میډیکل فیسیلیټیز میډیکل کالجز سکولز اینڈ یونیورسٹی چې دلته کې پی کې ګرانو کچھ جوړیږي د دې کنسلټیشن تا د دې هغه برین تا د دې ذهن تا هغه ډېر لوی ویټج ورکوي and he is a real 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 son of the soil pakar da ke da se khada granu kadur gal da patishwe yaad satai che the whole complexion will be changed and he is the man architect and also bachakam developmental activities the in northwest hospital aw da ri pa school and colleges ki he is the man architect of that a very warm welcome to professor dr ajaz khatak sir thank you very much maravani maravani jamshed sir maravani manana ta sumata mokara kada che dal tarashu da ho sta so da wajana da چنل ما بعد شکر دے او پختنو خدمت کی پختنو خدمت کی سر دوستو سوال جی ډیر زیاته مننه کوم یو بل ڈاکٹر صاحب ته چکم لوی کریڈٹ غرنو کتن کو هغه ایٹ ا ٹائم درې لیول باندې هغه شاعری کی خدا به بیا چته کی سحر کی بیره غوړو سحر کی کی خیری اب دتا سو ګوري انګلیش اردو پختو کی او باقاعده صاحب کتاب دے پر نات کی خدا به چونکه مارننګ نه به مارننګ کی به ان شاء الله تعالی راغوړو نن وسر ټول میډیکل ہسٹری باندې دوم ډیر صفات چی دا خو به ګوري کنه دا خو به ته ګوري نو بیا به تاسو صدف وای چې زندہ باد ڈاکٹر صاحب نیک پنے کا سر لکھتا اس جی رازم شخصیت تو ہنوز لگا نا خوب روز تو راجو کنا پدر منٹ پاس پرش صحیح ٹھیک شو کنا گاڑے لکھ فٹ کی جوڑو کنا جی ٹھیک شی ڈاکٹر صاحب دار تو جی سگوری تا سو ماشاءاللہ ایز اے میڈیکل پریکٹیشنر واز ہوا ما ایز اے سپیشلسٹ بجی زو ما سمنگ چ کم دا یو انوائرمنٹ دی ٹھیک شو جی کنا دے تو جی کتا سو لکا پخپلا یو اگر میڈیکل پوائنٹ اف ویو سر ہوری ہاؤ ڈو یو فیل جی سمنگ انوائرمنٹ سنگ دی جمشید صاحب تاسو یو ډېر بنیادی سوال وکړو صحیح دی زما په حساب باندې موږ دې وخت ته ورسېدو
چې اوس یو پوزېټیو کمپټیشن په ادارو کې شروع شو. هغه د پبلک او د پرایوټ هم شروع دی. صحیح دی. او د پرایوټ خپل کې هم شروع دی. ٹھیک شو سر. نو دا د هم د زمونږ د صوبې لپاره، هم د ملک لپاره، د عوامو لپاره او د هغه تعلیمي ادارو لپاره کوم چې پوزېټیو او ښه کار کول غواړي، دا وي د پردې خوشخبری ده. نو ماته خو ډېر ماته خو رڼا ښکاری، سحر ښکاری. صحیح دی. تاسو رڼا او سحر دواړه ښکاری. لکه ته کی ډاکټر صاحب راځو بالخصوص تاسو مطلب یو ور دي اول خیبر میډیکل کالج ویچ از ان انسټری زغې ته لګرسته راځم جی. فرست اف ال جی چې موږ چې کوم خلک ګوري او دا خصوصا خیبر پښتونخوا کې خلک ګوري او هغه خلک هغه پیرنټس هو ار انټرستډ چې هغه خپل بچی چې کوم د میډیکل کالج ته یونیورسټي ته دې ته بوزي. مای فرست کوېشن سر از دیس، تاسو دا چې کوم د رول اف پی ایم ڈی سی ویچ از پاکستان میډیکل اینڈ ڈینٹل کونسل چې کوم دی رول ته تاسو څنګه ګورئ؟ مطلب دې څومره سټرینتھن کړی، بیکاز یو ار ٹوائس تاسو الیکٹڈ ممبر د دې نه پاتې سره پرایډ فور کے پی د دې نه پاتې، نو تاسو ور ډیر نږدې نه هغه نیشنل او انټرنیشنل د هغه هغه سیزون تاسو کتلی دي. سو هغه رول ته تاسو دلته څنګه ګورئ چې دا سیټ اپ کیږي دلته کې؟ جمشید صاحب څنګه چې ما اولو وی چې اوس سټینڈرډز نه بغیر انسټیټیوشن نه جوړېدې شي او نه پاتې کېدې شي. اوکے سر. دے سفر کے لگ بمپی روڈ لو خراب روڈ ہم وہ بالکل اور زما دا خیال دے چې دا دا پی ایم ڈی سی دغه دی سپرویژن دے یو ریگولیٹری رول دے پدی دا کې ملکی او زمونږ اعظم چې کم مشرانو پروفیشنل دا وی پدی کې یو ډیر بنیادی کردار دے چې دې سټیج ته خبر راو رسیدل چې اوس با پر سټینڈرډز باندې خبرې کیږي. ٹھیک شو سر. نه صرف پاکستان خپل سټینڈرډز بلکہ ادارے ودا کوشش کی جب ان کا پا انٹرنیشنل سٹینڈرڈ باندھے پورا شو. صحیح ہے. دا وجہ سدا جدل تے معمولی خبر لاٹ سی نغا پا انگلینڈ کے جنرل میڈیکل کونسل تا پتہ لگی پا امریکہ کے اوئی یونائیٹڈ سٹیٹس کم لائسنسنگ اتھارٹی چدا ہم دا سے آسٹریلیا ہم دا سے گلف پار زے کے دے خبر رسی. صحیح نو زما خیال چ پی ایم ڈی سی یو خپل بنیادی کار کڑے دے. صحیح کلا چ سفر شروع نہیں پائے کہ غلطی بم کی گشوی بھائی کشوی نو کدی شا غیر زمونگا پازیٹیو اپروچ ساتھو چھے غیر دانست بھائی او زما دا خیال دے چھے انشاءاللہ اس واپس سٹینڈرڈز خبری کی گی او خی ادارے چھے کمی روانی دی ما خیال دی تو مکور کول دا ٹائم ور کول دی دا خیشی چھے کمی خی دی اب خزان نور خکی زکا چھے کمپیٹیشن دے لکہ زمونگا نورتھ ویسٹ سکول آف میڈیسن اس دنیا کے باہر سو خبری چھے دوی سس سٹینڈرڈ دے سا فالو کئی سے نہ کئی ندغا سے خیبر میڈیکل کالج کو زمونگا دا صوبے فخر دے او دا دیکھو 1954 کی جوڑ شے دے پاکستان سلورم زوڑ کالج دے بالکل سنگ چتا سو دے ایک پلے ہسٹری دا. صحیح دی جی. او سرکاری کالجوں کے دغه نوم دے لگ بد دا یو لگو تکی دا زوام دا لگ یو ایویلیویشن کو یلا ودی کمپیریزن بسر لگ دیو کو تا 1954 دا غنه پجی تا سور عزیز دا اس دا ریولوشن کو سراغ کنه جی کلا منگا دا پبلک سیکٹر نا شفٹ شو پرائیویٹ سیکٹر تا دا چکم اخ وقت دا میڈیکل کالج چکم یو رول دی جی چې دا میڈیکل کالج چکم رول زمنګ وچ اس کیم سی د لکه هغه خو یو سیزو کنه او کچره واغې کې ته از سټوډنټ او میډیکل ته ولاړې او تبه یو اپ کمینګ ډاکټر جوړې دي نو ما ته ښکاری هغه خو یو ډېر لوی سیزو جی کنه نو هغه په خبره یو بریک باندې سره غنه پسې راځم نو دوه خبرې مونږ کوو جی یو خو تاسو لاندې کې ام سی اس ټی باندې لکه خبره تر کوبل تاسو وي چې نارت ویسټ سکول اف میډیسن د باندې ملګری خبره چې ویری اٹریکټ یو اٹریکشن دی نو کوم جی اٹریکشن دی د باندې بجی لنګ ان پرټیکولر خبره تر کوچ الته کې سس فیسیلیټیز دي سشې تاسو ورکو یو تاسو هغه کې برین سخ پلسا چولې دي او عام سړي د پاره دا غي فائدہ سد جی زمنګر دی پروگرام چې کوم بیسیک بنیاد دی سره دادي عام سړي ته فائدہ سره واپس بریک نه شو به صدف شه کوم د کنه جی دا ویری دي سړي ډیر اعلی شخصیت دی. ٹھیک شو جی کنه موږ کوشش کوو چې ته خیر خبر د پښتونوا کی چې ته موږ یو رس شخصیت پټویرا لواغست جی دا جی ګرالو کتو خیر خبر د خیر پختون خو یو بریک باندې زو دغه نه پس بیا راځو. خیبر پختونخوا هغه باندې ګرن کتل کوم غته سره خبره تر کو نن نو تاسو پته را نن د پیر ورځ دا پیر پرز باندې موږ دا خبره تر کو ډیر محترم پروفیسور ډاکټر اعجاز خټک هغه یې موږ سره ناستي هغه سره هیستوري باندې خبره تر کو صدف وای چې ما سره چې کوم بیان ده کنه دا به ټیک په 7 بجې 15 منټ باندې وي. جی بالکل میډم 7 بجې 15 منټ دی ښه غړې ته وره. صحیح ده موږ ورته فوجانو ټایم دی ښه اوس وای خبر ده سر کتن کو شخصیت د خیبر پختونخوا کې نن یو نوموړی شاعر نوم تاسو راوړی دی د
مردان دورو سره تعلق لرونکي نوموړی شاعر اسرار دسمبر په 15 نیټه کال 1901 سلويخ کې پیدا شوه دی. د نوموړی پلار مولانا عنایت الله یو ښه مذهبي سکالر و. د اسرار پوره نوم اسرار الرحمن دی او په اردو ادبیاتو کې د ماسټر ډیګري ترلاسه کړې ده. د ډېرې مودې پورې د استاد په حیث خپل ذمواري پوره کړې دي. نوموړی شاعر اسرار یو شمیر کتابونه هم شایع شوي دي. وړمبی کتاب یې امام اعظم دی کوم چې په 1915 کې چاپ شوی. ماشاءالله ویری ګډ. دا ګوره اسرار صاحب دا خبره اورې چې کړې دا ګوره ما خو دی ما خپل تاریخ خو ماشاءالله اٹس ویری ګډ. ها ډاکټر صاحب تاسو ترڅو جی بیگم درازم دا ته وایي تاسو نارت ویسټ سکول اف میډیسن دا راته وایي دا څه آیډیا دا جی سوا زه بیا ورو دا لګم زمو جی ځکه دا سیزونه خو چې خلک بار تخته یو بار او ستاسو په شان خلک بار منډې وایي دا څه قسم جی آیډیا وا دا سیټ اپ څنګه جوړ شو؟ ماشاء الله دې ته دا انټرنیشنل یو سیز جوړېدل دلته کے پی کې او بیا د انټرنیشنل نام مطابق دا غي پروسیډینګ. جمشید صاحب تاسو ډېر بنیادی سوال وکړو او څنګه چې وایي چې انم الاعمال بالنیات ماشاء الله نو چې نیت روغی نو الله پاک برکت اچي. دا یو سو پروفیشنلز های پروفیشنل وو د صوبې چاوی دا فیصله وکړه چې هسپتال جوړو سټیټ اف دی آرټ. ٹھیک شو جی. پروفیسر طارق هاشم صاحب مشهور نیورو سرجن دی بین الاقوامي دغه والد صاحب هم مونږ وزیر تعلیم هم پاتې شوی وای شانسلر هم عبدالله هاشم خان صاحب. بالکل. نو د طارق صاحب او د نور ملګرو چې کم ځینو مين هغه دا اصول و کار بالت ضرور وی نو هغه چې هسپتال خو اسټابلیش شو لاس پیز لاس کال او چلے دو نو هغه دا ضرورت محسوس کو چې ایجوکیشنل انسټیټیوشن هم پکار دی. ماشاءالله. نو نارت ویسټ سکول اف میډیسن کولو شو. صحیح دی جی. د دې نه صرف ایجوکیشن په دې کې یو سټیټ اف دی آرټ انټرنیشنل سټانډرډ ایجوکیشن دی انټیګریټډ ماډولر سیستم او ته وی چې دلته ډېر کوم کالجونو کې دی اغا خان کې فالو کیږي او سونورو کې نو موږ مغه سیستم فالو کوو. ایکسپنسیو سیستم دی ماشاءالله خو اغا ډېر افیکټیو سیستم دی. صحیح. د دې سره سره یو بنیادی خبره چې عام عوامو لپاره د خیر خګړې دی او د حکومت د بوج کمولو لپاره ده ادا چې موږ بیل ویلفیر انډومنت هاسپټل دی. ماشاءالله. د پاکستان میډیکل اینڈ ڈینٹل کونسل دا قانون دی چې په 1500 کټونو کې به 2500 کټونه شوکت خان اسپتال بالکل پشا دے کالج سر بنیادی خبر میڈیکل سرجری گائنی آئی ای این ٹی کم اسپیشلٹی آرتھوپیڈک کی تاسو نو مخلے دا غی مریضان دل تک فری داخلی کی نہ دا غی بیڈ چارجز تا نہ کنسلٹنٹ وزٹ چارجز تا پشل روپے داخلہ دا 100 روپے شل روپے نہ سر سرکار کے داخلہ دا 2-300 روپے شل روپے شل روپے داخلہ دا فری اپریشن دے جی او کم د لیبورټری چارجز چې دی عام د عام سرکاري اسپیټلونو برابر دي او جی او الټرا ساوند او دغه چې دی اپ دی ټول سبسډایز ریټ باندې دي. ماشاءالله. بل اخ بنیادی خبر ادا ده اپریشن اپریشن بالکل فری دی په دې شر اپریشن تاسو فری په دې شل زر روپو کې نو تاسو خپل یو کلی والا خبر شل روپو کې سر کې شل روپو شل روپو شل 20 20 او کنه هغه ما یو کلی والا ماته پرون ټلیفون وکړ چې غلې دغه دی بل ورځ کړه چې ما غلې دی او 36000 روپے رانه غواړي د اپریشن پټ وغیرہ کې نو زه سو کم ما تر راشه نن اپریشن شو نو ماته څومره پیسې دی ولګې دی وې 1400 روپے اغه په دوايه دوي خو بخپل اخلي شپږ شپږ هزار روپے او 1400 روپے نو تاسو خپل انداز ولګې دا غریب خلکو د پاره هر کیسه د ټریټمنت دی پکې او د دې بل بنیادی خبره دا چې کم زمونږ چې ټاپ دې د پاره خپل سټاف دی هغه کې پروفیسورانو هم شته اسیسټنټ سینیئر کسان دی پکې چې صرف اته نه دوه پورې دلته فری کنسلټنسی کوي مخام هم دا ټول فری وي دلته پریکټس نشته خو هغه فل ټایم دې د سرویس ورکړي او هر د هر هفته دغه کې هفته کې د خالی ورځ چې دا هغه و دې موږ د سینیئر کنسلټنسی د بل اسپیټال کې دیدام فری کنسلټنسی دلته کوي هغه بیا او بیا په میاشت کې یو ورځ موږ فری میډیکل کیمپ هم کو چې کې بیا شل روپے هم نه هر څه فری وي مطلب دا رې کده پورا خیبر پختونخوا نه ډاکټر صاحب هر یو مریض راضی بالکل نو هغه په دې نارتوس میډیسن سکول کې هغه شل روپے هغه ورکی
داخلي د بالکل صرف داخلي د پاره نو که داغه د داخلو ضرورت دی هغه بیډ او داغه سم لاستلو داغه هغه او اپریشن هم پکې راغی هغه ارس دي شل روپو کې بالکل دی کی بھائی صرف دوائی بزانتا اخلی اخو در نو دا خلق دا پر اولوی سهولت دی پکار خلق تی خبر شی اکسیم دا سوچ دا چا دی مالک پا دی خبر بانجی پوی دا خو ماش تاست وی دا زمونگ سو مشران شدی اگا خو تاسو مشرانو خبر جی اکلا لکه زمونگ دا خپول پختانو دا دیز چکم سپیشلیست دی چکم ڈاکٹرز دی چکم ایکسپرٹس دی دا غی خپل سوچ دا غی خپل سوچ دی چی دی سوبی دا پارا دی دا خلق دا پارا دی دای حلفن ویم چی دا پا لیٹر اینڈ سپیرٹ کی پریکٹس کی سو فیصد سچ ما ہوئے دا تصدیق تاسو کول شي خپل هر سو پلیس میدان ته داخل هم دي جنون هم کی او ډېر لوی سہولت ته نو پکار چې خلق دا صبح دینا فائدہ والی بالکل او مونږه حکومت بوج هم دا کو کمو زګی دا خلق په سرکاري اسپیټلونو باندې بوج دي بالکل خلقو ګلی کدي اب هم یو بوج هم دی په ډېر زیات رش دي دو نیم سو لکه 500 بیډ اسپیټل کې کچری 250 انڈورمنٹ باندې لاړ شي او هغه باندې ما ته کاری دی کې نو ست دا خو بالکل ډېر لوی ډېر ثواب کار هم دی او ډېر مطلب چې د دې ځما کې په مونږ حق ته مونږ حق خو مونږ نشو ادا کولې خو کوشش پوره پوره کی ما ډاکټر صاحب کله سٹارټ کې خبرو کړه کنه چې سن اف دی سایل نو زما اپروچ هم دی دادی مطلب دا هغه خلق دی چې کنه چې د خپل سیټ اپس ارزه کې کول بالکل وړې شي ایزیلی وړې شي چیر دل تک سکو ٹیررزم دے او دادی او دادی او جگڑ دا خیر مشکل حالات سکیورٹی دا تو ما انویسٹمنٹ دا بد لکہ بار بھی کڑو نو ددی نہ چاہتا پوس کو خو خبر زے کی جی لکہ بلینز کی انویسٹمنٹ ابل جی جمشید سے کم میڈیکل سکول حوالے سر جو خبر کوم چے کم زے کی چے دو پروفیسران ضرورت تے تے بل کالج نو مون سرال تے سرور دی پینزے دی ماشاءاللہ ددی صاحب کم زے کی مون تے تکڑا سڑے ملاو شوی دی او غدا خواہش زہر کڑی زرا اعظم ماشاءاللہ امون غتا ویلکم ویلی دی مون غتا اسلام آباد والا ڈاکٹر پروفیسر اشمت سر جناستی کے نا ڈاکٹر صاحب جناستی خلق دا مون په خپل سمبالولې شو زکه عام خلکو باندې یو پوښتنه هغه کو هیډ پکو لګو ته چې دای خو سر دا تیارې ته دینه کینی غیږ نه سپورټ شي کنه خو تاسو دا غړي چې هر سړی لګ خپل سوا چې دی خبر پتو وا دي جی زبې خبرو کم چې دا زمونږه موجوده سیکرټری سیاحت چې دی باب جی عابد مجید سیاحت عابد مجید سیاحت باب دې ډېر مهنت سره کار کوي بالکل او ډېر خلوص سره کار کوي او بل شي چې ما ځکه کله اوس خو سرکار نو کوي کې نه ما خو کله هم اس پرنسپل خیبر میډیکل کالج ما ودا کتل چې په میټینګ کې ودا کانسپټس ډېر کلیئر وو بالکل صحیح نو زما خل دا صحت کارډ یو خو کارو ګوچ دا ایم ٹی آی سره خلکو ګلیشتا زما به می خو بهر جنرالي دوی په دور کې ډېر خو کارونه شوې دي او صحت کارډ یو ډېر لوی غریب خلکو لپاره بالکل صحیح دا او زهره تاسو کوم خبرو کړو نو خیر خیر غړي کار خو پروفیشنل سم کوي لکه مونږ چې دا کم سہولت تاسو وکړو دین علاوه نور خلکو تم پکار دي چې هغه دا سیټ اپ وګوري نو حالت کې کافی سیلیټیټ کول شي خلکو د پاره نو هم فرما هم ثواب دي سیمپل خبردارا ګرل ک یو خو سٹیټ اپ د کزماوس دا خوښته او کوشش ته چیرې دې کې خلک دا وګوري او هغه نه انسپایریشن والی نور خلک دا کار شروع خپل نه شي کولای نو تاسو سره د شي خپل لاس زه بریک باندې سمجه خلک خو چې قلم راځي دی وخت مونږ له ګورو تاسو د نارتست هاسپټل نمبر دی چې اب هم لګره پیدا کو خلکو ته وځه اوس په خو بلدار دي چې خلک کم دی خدا غا فیس فایل تری منډه کی چا نه دم چبو دي چې شوکت خانم کینسر هسپتال کم دی دا په شاه زموږ کالج دی هسپتال دی به بلګه ته پوسو چې اره مې کم دی دا زموږ دوه هسپتال یو ون دی ټیچینګ ون او جی او بلدابل انڈومنٹ دا ٹیچنگ ٹو چے دے دا کی دار سفری دی بالکل او دونیم سو بیٹ دی کوٹے بریک بانی جو جی بیا غینا پس بیا را شو بیا بلا گمونگ دی کی ایم سی ہسٹری بانی خبر اتا رکو او دویم بیا صدف یو دیر آلہ جی دا سواتی او غدی اگر دا نظاری مونگا گورو کنے جی آغا ضروری دی جی نگا جی بیا خلق فوری طور بانی جی بل چینل بل طرف تا تختی فورا تختی کنے جی او جی جی سٹیک ہاں جی مونگو بیا سوات تا بوزو اگر پورٹ با گورو سو جی یو واچنگ خیر خبر دا خیبر پختونخوا Thank you.
جی خیر خبر دا کلهمی خیبر پختونخوا سړی اپړی خیبر پختونخوا دی هاجی دا غیر خیر خبر خبره تر کو مونږ دل تکي صدف مونږ سره دا پروفیسر ډاکټر اجاز خټک هغه مونږ سره دی او هغه سره تاسو ګوري ګرن کو دونکو ان پارټیکولر عام خلکو لپاره چې کوم خلک کار کوي کنه جی او چې کوم خلک پټي او بیا راخره شي ګورل نه خوان کوي دا لایف کې مونږ وایو کنه لګډر ساتي یا سی او ګټ خام خاصاتي نو سره کانسپټ کړی اسلام چې کوم کانسپټ ته کنه جی دا غړی تا دا الگ الگ ډیر دا صدقے شکل کے زکات شکل کے نغڑے زبردست ہے یس محترمہ صدف خان سشی دی من سر د سواد د خایس حوالے سره چې سواد نه تور ډیر امپرسی ها زه په خپل د سواد اوسې دن کې مونږ ته سواد ډیر امپرسی یو سمارټ سړی مونږ ډېر شګل ته ساتلې دی بالکل سید رحمان سید ګل جی جی اږي ډیر زیات خسته ریپورت نه مونږ جوړې د سواد نه او نن هم چې ډیر خسته ریپورت جوړ کړی دی او اږي وی چې زلې شنګله کې د صفای لپاره اقدامات پورته شوې دي او زلې انتظامی د عام شاپینګ بیگز په ځای د تحلیل شوه شاپینګ بیگز خورول شروع کړی دي کوم چې په 4-5 د صفائی سبب ګرځي نو زم چې نور تفصیل چیرې په دې ریپورت کې وګورو صفائی نیم ایمان دی او دا انساني پترت ته چې انسان څومره هم ستړی وي خو چې کله د دې چا پر چل صفاوي نو بیا هم دې انسان ته ذهني سکون ملاويږي د چا پر چل د صفائی سره بيمارۍ ختم شي ماحول بدل شي او په خپا مخونو خنداګان خوري شي خو یو تحقیق وایي چې زمنګ ستاسو د چا پر چل په ګندا کولو کې د ټونو لوی کردار د پلاستیکی تیلو دی چې استعمال ډیر زیات شوی او د استعمال نه وروسته د زحمت ذریعہ جوړ شي لکه چې ټیمو الپوري وای مقصد دا دی چې د ماحول صفائی کم پولیتین بیگ ستا سوی نه اغه نه تحلیل کیږي نه ختميږي موږ ته ټول ډرینیج سیستم ډیسټرب کی دا غین الٹا او معاشره کې په ماحول کې ډیر غلط اثر وشي د دې وجنه دا یو نوې ټیکنالوژي ده چې دا تحلیل شوده ده غدي دا تحلیل کیږي نو چې دا استعمال موږ په جمع سره شروع کو د دې سره په علاقه کې ډیر زیات صفائی ماحول خشي خصوصا د ډرین سیستم همیشه د دې پلاستیکی تیلو د وجه نه بند شي او بیا د غسخا او به زمنګ په لارو کوسو او سړکونو را روان شي چې د بیمارو ذریعہ جوړیږي خوډی سی شنګلا او تحصیل ناظم الپوري د دې پلاستیکی تیلو د ختمولو د پاره لاریون شروع کړي او په بازارونو کې هم ولستوي چې د دې تیلو استعمال پرې دی نو ژوند او رنگ به مو دواړه خېسته زمنګ دار چې صفای وشي صفای راشي او غیوم دغه طریقه ده دا کوم چې موږ شروع کړی ده او دا تلې چې دی د ختميږي نو لشل ورځ د ټوټل عمر دی نو موږ ټول قوم ته دا اپیل کوو چې دا تلې استعمالوي او زمو تنظیمات هم دا درخواست دی چې زیات نه زیات په دکاندارانو زور راولي ویلج کونسل په ستا باندې بازارونو کې هر ځای کې ټي ایم ای هغه موږ موبایلایز کړی دا ویلج کونسل موبایلایز کړی دي لیکن هغه محدود وسایل کې موږ خپل کوشش شروع کړی دی لیکن بیا هم د عوام د تعاون نه بغیر هغه د صفای د مهم هغه شانتي نشي کامیابې دی چې څنګه مونږ توقع ساتو فخوا زمونږ مشرانو به د سودا راوړو د پاره د ټوکو د تیلو استعمال کوو نو ماحول به صفاو ول دان شانګلا زنده‌باد یاره خالد خان کمال دې کړی ښه زکه چې دا ریپورت دومره خو هغه کرالو کنه دومره خدای کرالو ګوره جی دا وګنه څنګه درمان ریپورت نه وایي خاله مو شاته پاتې نه دي او دا سه ثقيله پورته وي ډیره ثقيله پورته وي ثقيله دا څه بیگ سیګنی پلاستیک تاسو نه وینئ ګټه وایي دا خو یو ډینجرس سیس کو دې کنه جی ډیر مینا ال فارمز څه به دې باندې بیگز باندې لګ خلک پوښتې پوي کی دا نو دا خو ډیر سپیشلایز فرام دی فیلډ از اوپر ډیر خبر نشم کولې خو څنګه چې موږ اورو هایجین وایس په خبره تر کوم چې دا چې دینه خو دغه بندیږي کوم چې ډرینیج دی زمونږه چې ډرینیج بند شي او بجم کیږي اې نړی ری بیماری پهلایږي بلاکی جوشیا خو د خاصی پیچ کیږي اې نم ډیر بیماری دغه شي صحیح ده بنیادی خبره دا ده چې دا کم نه کم استعمال پکار دي ځکه نور څوک کوي نه کوي خدای له موږ تاسو دی ټلیفون نمبر خيو خلکو ته the yeah. north west school of medicine of the north west school mm-hmm. the north west teaching hospital 2 da ghi khalko te ji number khay lech to endowment free hospital endowment free no kata se alta ki so kai approach ko in the telephone number bane ta so easily ko go da shallu po la khabar ko da pa de lage de na se ko pakar khudi kana go da se pas se ta so ta ko pakki ki bane ji ta so bane kade so salam so bane kade khudar ma le zarur ye bane da ra ta wi sir akse boli mata us ta khumata pata ji bala wo ke dar ta bar tak milo shi bi
لندن کی، امریکہ کی، کینیڈا کی، خو پروفیسر، خو مال، حال، ڈالری، پاؤنڈز، بنگلی، خو لائف، ولی سدلتا ولی تاسو بشی او خبر کوي، آئی ویل بی ہیر. بس دا زمونگا، دا وطن زمونگ مور دا جیز مکہ دا، او دا مور غیگے ونے مونگ تا پاکی خوند خوند دے، او دا دی خلکو حق تے پا دے ٹول مونگ بانے حق تے، مونگا کوشش کو چے سلک دیر سمرا خدمت چے مونگ کولی شو حق شتے جی دی زمکہ مونگ بانے زمکہ خوند دے، مکہ خو مور او سختے خو مونگا جو تیرے کن دیرے زیادہ تیرے کن کن جی او مونگ خلق پو جی دا ٹکو کر دا وطن چے دے پاکستان دا خو جی دیر کلے وطن دے او دا خاص مقصد د پر اعلی پاک جوړ کړی دی ځکه چې ریاست مدینه نه پس دا اول ملک ته چې دا د اسلام په نوم جوړ دی یس نو دا خو شوتی اسو کې خدمتو کې دلته پاتې شي بالکل دا خو مخه دی او دا سکار دی چې دا ان مسلمانۍ ده سرویس ټو د هیومینټی سرویس ټو د کمیونټی یس مګر دې کدا سې راشي کنه دا خبر راشي ما وده ایزیلی سړی د تختې دوه اوس په مرین رین بس د مارکین اور څه بخړ ډیر ډیر جی خو سکون چ دې نو هغه نخپل خلق په خدمت کې ملایمت کې بالکل خپل خلق خپل خلق خدمت کې زو مجي ما هر پروگرام کې ما خپل تاسو یقین وکړم چې کم خلق جی هغه دلته انویسټمنټ کوي جی هیر ان کی پی هیر ان نارت ان پاکستان هغه ته سلوټ کول پکار دي بالکل او بیا تاسو ګوري تاسو د مطلب بلینز تکلیف ده حالات کې لوی انویسټمنټ او صبر یم دا خبره ده چې 2004 5 کې یو سٹارټډ فرام دټ هغه زنه دا خبره نه زتا سو رستو نه جن کوم مخه بیگ ریزلټ بیا ته مات خو مونږه تبه کوي چې دومره سخت حالات چې چا به وی چې نه وړه دا خو سر سر وانی کیو تبا کی او دومره انویسټمنټ راتله انویسټمنټ لګول بس ما تاسو ته چې نیتونه باندې الله پاک پیسې لیکي او سر بیا زه حیران دایم چې تاسو ګوره دا 20 روپۍ زما باندې فټوم لګون دا فټه چې مونږ ته بیا وخی چې دا 20 روپۍ کې دا تکمه فیسیلیټی چې تاسو دلته پیا ته بعد هر څوک راتلی شي هر څوک خدمات نه فائدہ دی والی ما خو دا فیسیلیټی په خاص تک نه د ټول خلک دا فیسیلیټی هر وخت سپیشلیست دلته سپیشل هغه لپاره امپلای دی چې بل ته کیر ورکړي جی لکه دغه فیسیلیټی دا ګوره چې خلک ګوري تاسو د فیسیلیټیز ته جله ګوري لکه په 20 روپۍ کې دومره لوی فیسیلیټی ورکول مطلب ګوره د دې تاسو جی په خپل غوري هاسپټل غوري دا سټاف غوري دا غي د کلینلس د صفای جی لیول غوري دا غي وارډز غوري دا غوري بیډز دا غي جی غوري دا غي عملو غوري نیټ کلین ماحول دا شي خو یا موږ دوبای کې پکته یا یو کې کې کته او الته کې وکیل دا غوري دا بیډ او چې ته 20 روپۍ دي 100 روپۍ ورکی او په دې خبر پښتونخوا کې په ارزه کې یو مریض دی غریب دی او غره شي جی استاد ته هسپتال ته راشي او ورته نه بده وګاري نه کوي جی پدې دا د الله پاک چانه کار اخلي نو بیا زه مخه دا د الله په فضل کېږي دا چا په خپل سوق نشي کولای چې الله فضل وشي بیا تاسو ګورئ نو ستارت اپ ټیکنالوژي دا اکوپمنت ته وګوره دا سيزونه ته جوړ کړه دا دلته تاسو خو کې په خپل اعتماد کېږي پراته دي تاسو ته مونږ نمبر خو لړ شي رینګو کوي ګوره همیشه چې وي کنه جی الته نه 30000 واغسته دلته نه 50000 واغسته چې نه اوس ته مونږ وایو دا خو د خیبر ټي وي ترې دواګانې کوي ساره مخه بالکل دا دواګانو میاشته چې دا مونږ تاسو ته هغه سيزو خو جی چې تاسو په خپل راشي او دا جی دا شی وګوري ډاکټر صاحب لګو دکی مخ کې زو لګو تک پکا نه زمونږ جی هغه خلک چې دا جی بهر لکه ډیر زیات کوشش کوي او بهر ځي کنه زه بد نه وایم ورته جی ټیک دی اوسړې دی جی اټس ا فری مان فریډم خو چې دا جی بار لړ شي او ال تکینی هغه ته د احساس نه کیږي چې زما شاته یو ملک شته زما یو امن دی ترقی دا خوشحالي دا جوشه زما ذاتی تجربه دا شوې ده سر چونکی زه ډاکټر یم او ډاکټرانو سره زیات واسطه زم پاتې شوې او جی چې څو خلک تلی دي بهر ال ته تعلیم حاصل کړي دي او جی او په دغه کې خپل پروفیشن کې اکسل کړي دي واپس راغلي دي او جی اخو دخل کو خدمت هم کړي دي الله پاک پیغام فضل کړي دي اخو خم مطمئن دي دي بار ملکونو کې یو وخت پس بیا سړی دا سوچ کوي چې ما سو غټل کومه پهل مزه ما خل خپل وطن چې دي ها پرچا خپل وطن کشمیر دی کنه لوی زی زی نو بازو ل برازي ما څنګه کوم دی وطن ما وی چې ته دا خبره کله کی ډیر له وو دکړه خو کلی زی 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 نو بازو ل برازي خو تور سره دی بازو په سر ډیش کوله کو خیبر ټی وی وای چې زی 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 نو خیبر ټی وی ته برازي یو ما در سره تاسو ور ډیر خوري جی خبر وکړه بار چې ته لړ شي کنه جی دا مازی ال ته هوستریو ټایپ لایف ته چې دا مازی کې شنو سړی دی په سیګریټ ما فیصله کو یې چاره ته وکړه دلې ونکړي زمونږه خمینه هم د دې چې بهر ډېر خاص سیستمونه دي ډېر خاص دي او دا پښتون چې تا ته لاسونه کولو کې غنغه کې ده پاره نه سر ډم ده ته کولو دا بل کوم کې معنی دي واه واه دا موږ مشرانو دوستان دي جی او د خر به شهر وړیا نو څه چلې هغه پلار دې خدای لکه پر دې خدای خچارې پلانې موږ نورمز ان ټریډیشن ها جی بالکل نو دا پس او بیا جی سپوز بار لړشینو یور پیرنټس تاسو به راځي پلار مردینی
یا درته وی جی پلار وفات چوی دی مهربانی وکړه شه درستا مور ستا خويندې ستا رونا دې تکلیف دی یو سیس دی درسم خبر میډیکل کالج باندې زه خبر کول غواړم بلټن 1954 سٹارټډ هغه زمانه نه چې هغه راډیولوژي بریک باندې زما پښه راشه ما لګ دی باندې جی سټیجا تاسو دې کروس کیږي شي کتلې دي او زما چې دی فادر اف دا میډیکل کالجز دی ان یو ار دی هډ اف دټ کالج یو کاستان شاګردان ماشا الله په خپل الته وی کنه مله ګریډویټډ فرام دیر او دا غینه پښه کړو الله مکرر هغه باندې لګه خبره تر کول غواړو خجی صدام دا خبرې نن دې غور سره وری دا نور خبرو په غور نه وي دا نور کټو په نه وي دا وی زمزه تاسو کوم چې اسی کې چلنه باندې کله نور باندې خلک وي دي ګرانو کوم خیر خبر د خیبر پختونخوا د تاسو نن موږ سره ګوري د پیروز دا ان پارټیکولر موږ خبره تر کوو په خیبر پختونخوا کې چې کوم خې خوږی مزیداری پلیزنت خبري چې تاسو په باندې خو لګي زمون په خبري خیر خبر د خیبر پختونخوا ګرانوکتونکو خیر خبر د خیبر پختونخوا هغه باندې موږ تاسو سره خبره ترکو نه نه ګرانوکتونکو موږ ان پرټیکولر میډیکل فیلډ باندې خبره ترکو په میډیکل فیلډ کې صرف ډاکټران نه دي په شا باندې چې کوم ګیجټس کار کوي هغه باندې کوم ټیکنالوژي کار کوي هغه باندې خبره ترکو چې سمره سیټ اپ جوړ دی هغه باندې موږ تاسو سره خبره ترکو وی هیو ګاټ ا ویری رائټ مین فار آل دیز چې سوره کیسی رواني غي د پروفیسور ډاکټر اعجاز خټک هغه سره موږ دا خبره ترکو ایکسپ لګو ته ما کیم سی شارټ هون تقریبا نسټي باندې بیا لکه تاسو دی فیلډ ته نګرازو هغه باندې خبره ترکو خبر مې کړو چې جمشید سے 1954 کې استابلیش شو صحیح ده او زمونږ مشرانو کم دلته چې مشرانو زمو مطلب چې میډیکل پروفیشنلز یو ډیر له خدمت کړي جی بالکل اوی په دې ځمکه کې پاره وخت کې چلته بهر اوی ته ډېر اپورچونټیز اوی رال دا کالج په اسټابلیشمنت کې دی په ودانه کې کار وکړو او خصوصي تور باندې دا څومره چې تعلیمي ادارې دي او هسپتالونه دي د خیبر پختونخوا کا سرکاري دي او کا پرایویټ دي نو خیبر میډیکل کالج د دوی مور ده صحیح دی ټیک شو ځکه چې ټول تقریبا د 95% ایسوسییټډ دی او روتم دا غیره دي کنه او څومره چې دا پرایویټ کالجونه سرکاري کالجونه دي بنو شو کوه بچا خان شو سیدو شریف کوهاټ دی خان او د مردان دا ټول چې دي دا خیبر میډیکل کالج بچی دي او دا پرایویټ سېکټر کې چې څومره دي دا ټول د دی نو د دې لپاره خدمت دي خیبر خبر دي ډاکټر کبیر ته تاسو غوړي ګندارا والا چکم دي سټیټ اوی دا غزې نه یو برانډ راغیو هغه شو صحیح دي لوی خلک دلته پاتې دي لوی خلک پاتې لګ تاسو چې لګراشه ما کوم تاسو چې د نارت ویسټ هاسپټل یا د دې چکم سرویسز دي دی باندې تاسو مطلب دا ډے بای ډے اٹ از ګروینګ دا دې مطلب دا دی چې دلته یو پیس ته کنه چې تاسو روزانه ایکسپنشنز کوي لوی گئی نارت ویسټ هاسپټل بیا غنه په کالجز بیا سکول بیا ټیچینګ نو مطلب دا دی چې دا شی کیږي موږ خلک په خپل کولې شو جمشید سے په خلک دا وایي چې ورکینګ انوایرنمنت چې دی او جی دا ډېر لوی سړي په گروث کې دا انسټیټیوشنز په گروث یس دا ډېر لوی رول کردار ورکینګ انوایرنمنت ورکینګ انوایرنمنت اوکی اوکی نو دلته ورکینګ انوایرنمنت کا ټیچینګ دی او کا سرویس دی کم چې دا تاسو خوړو فری سرویس دا دواړه ایگزامپلری دي ٹھیک شو جی مونږه کوشش کوو چې ډیسپلن باندې کمپرمایز نشي بالکل صحیح خو په ډیسپلن کې دنه دنه مونږه سټوډنټانو لپاره یو فادرلی فیګر پیسې ریکزام پیش کوو صحیح دی او د مریضانو لپاره مونږه یو صحیح یو مسیحا یا یو همدرد یا دغه په صورت کې دا سوکراشي نه وي ته بیا پته لګی چې اره دلته سپوزیشن دی نو دا زموږ خوشمتی دی او زما دا خواهش دی او کوشش دی چې مکسیمم خلک دینه خبر شي او زموږ سپیشلی دا ټیچینګ ټو ان وایر دغه چې دینه فائدہ والی دا فیوچر کې زموږ دا پلان شته چې موږ ایکسپنشن وکړو د خپل ادارې او سرکار هم پکار دا چې د سټنډرډ انسټیټیوشن زکه چې صبح نوم بکیږي دا غوي مدد زکو کی مدد ان اساس چې کاوي څه نور ادارې استابلیش کول غواړي مخکې تا غواړي نه کې رکاوټ د سرخ فیتې شکار چې نشي چاغي کې دا وشي سرکار وایي چې دا خو زما بوج هلکا کوي زما بوج سپکوي زما سره وګره کوي پښتو کې چوي نو پکار دا چې دا پورا پورا تاون وشي لکه زموږ ان شاء الله یونیسټم دا ستا نور ادارې به جوړي کومګا مې را دا تقریبا فاینل سټیج سره لاست چې ګنده لاست هغه دی آی وانټ ټو کنکلود دیس وذ دیس های نوټ اټس ویری نوبل نو لټ می سے یور برین از ورکینګ
تاسو چې کله ما آی هاف سین یو اوور دی ایئرز چې تاسو کله پرایویټ سیکټر کې لاس اچولی دی هغه سیز کیا وہی کہنا چیز ہے لاس اور واچوں میں نہ مٹی سونا بن جاتا ہے بن جاتی ہے کہ بن جاتا ہے سونا کی چیز بن جاتی ہے تا سو چیز لاس اور واچ ہوئی اگر سیز جڑے گی دس تا سو ذہن چلی گی دی مدل کا گور دس سیز کو لگ مدد پتہ یو ار دی مین آرکیٹیکٹ اگر سیز چلول فیکلٹی چلول جڑول لگا دس تا سو اللہ تعالی صلاحیت در کڑے دی تا سو خبر کو ددی پشا باندے زم گیو بورڈ ہم دے صحیح جی بورڈ مشران دی بیا چې ما وختي ذکر وکړو کوم چیرمن صاحب پروفیسر طارق هاشم صاحب دغه گایډنس او زما صرف دا چې خلوص سره بس خپل چلول خو دې خلوص سره کار کو والا پک برکت چي بس دا دا سوچ راشي دا بدی اپ جنرال بس دا ویل غړم بیا ول ما کی بیا صدف کی دا مونږ دې مرګورو کی دا بس څنګه جی مونږ کی با دا شي څنګه ان بیلډ شي چې مونږ وایو چې یار دې مرکلا دې زایلا دې خبر پختو خلا کار کول پکار دی یار نو پختنه خو جنرالی جدا خو سوشل ورکر دی او جی دا خدای خدمتگار تحریک شو دام سوشل ورکر دی بالکل ایگزیکٹلی او جی دا خاصه سومره مذهبی تحریکونه چې دلته شوی دی او د مذهب سره سره سوشل سرویسز مذهب سوشل سرویس دی بالکل او جی کړي دی نو پختنه خو منه سر کوم مسلمان شوی دی او دی کې پوزټیو تھنکرز دی دا ټول او ان شاء الله دا مخکې زی دا رسول شي دی ډاکټر اجازه دوه خبرې دا کوي چې نمبر 1 پوزټیو تھنکینګ یس لکه چې دا ژوند نیگیټیو دی پر دینه کنه ف پوزټیو پر هم کم دی سومره جون ویډیو سړی او کنه نیگیټیو ته بار نه دی دا پته وخت نشته کنه ها جی ها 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 ویری ګډ ویری ګډ جی ها ها وخت نشته جی نیگیټیو ته بار بی پوزټیو پوزټیو اینڈ سٹک ٹو یور کوز اینڈ ٹو یور لینڈ مدر لینڈ بالکل دیسر لگون خلا ها جی صدف جی سر جا تصویر جره نن تب ها مخا تصویر خې کې بیګاله بدی بو کړتال کړی او مونږ صدف بو کړتال نشو برداشت کولې سو جی 1 2 3 تصویر بو خې جی جی کتن کو تاسو شریف سکرین ته ګوري پدی باندې یو خسته شان تصویر را شو دی تصویر حوالی سے بتا سدا و مچ دا تصویر چې کوم دی نو دا رینګ روډ یو خسته منظر دی پدی کې تاسو ښکاری چلته غرونه هم دی او دا روډ چې دی تاسو اوس غورین په بیارټی د وژن شي زیات تر رشوین خلک زیاتر دا روډ چې دی نو هغه استعمالي چې رش نه بچي خو بیا هم سدل ته بزیو خبر دا کوم چې کله هم موږ روډ باندې زو سړکونو باندې زو نو ګاړو لپاره کار دا چې دی یو بل چې کوم دی خیال ساتي هارن ډیر زیات نه وي او صبر وکړي ته یو بل چې خیال ساتي عزت دی کوي بس من خبر خو څوک نه مني تا خبر مې مني یاد ساته دا خلک او په کار دا وي چې دا بی آر ټی بس خبر دی وکړه کنه چې دی اتف میا په کنه دا بی آر ټی دا بس نه تا کتل دي په سوشل میډیا دا بس تصویر راغله دي یاره جی دا څه خوله بس ته کنه ما یې زما په کې کنه ما 24 غټې په کې دنه راستم لاندې ته ډېر خوله بس دي جی ډېر خسته دا غو ډېر فائدہ مو جوړ راځي ان شاء الله تاسو ان شاء الله د سو قانون او د فردوس نو د شوبینا موږ سپیټال سره مریضان ته ډېر اسانی زدا سو کوم چې دا کې دي غریب مریضان د فرخ دی پاک سبب جوړ کی تاسو سره په گاوند جوخت اړه دی جی خوشحال بابا په دوا اشارو باندې پوزټیو تھینک تاسو ته دا خوشحال بابا وی چې ګلونو قدر چاز دا واه د ګلونو قدر چاز دا د بلبل یا د باوراز دا او خلق دی بد کی زه بخکړم زه خوشاله يم زه ما داس دا واه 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 خلق دی بد کړي زه بخکړم الله دې کی چې خوشاله يم زه خوشاله يم زه ما داس دا اجي ټیک شو جو سو ډېر محترم پروفیسور ډاکټر اجاز خټک دی ویری نوبل مان او ماشاالله هی از دی ممبر الیکټډ ممبر فار پی ایم ڈی سی کی تاسو خدمات د دین علاوه خبر میڈیکل کی تاسو خدمات دبا صبح خلق میا ساتي ناو اسپیشلی نارتھ ویسٹ ہاسپیٹل اینڈ سروسز اینڈ سکولز کی داخل خدمات ان شاء الله بابا سر رزي ان شاء الله رغړو شهر له خبر سر روزه کی خوخه سناتور من صدف تھینک یو سٹام ډیر مننه او عاطف تھینک یو ویری مچ یو اینڈ یور ټیم ډیر مننه جی خیر خبر د خیبر پختونخوا نن موږ ستاسو مخامخ راوست ان شاء الله که ژوند نیکسټ سنډي تبه بیا ستاسو خدمت کې حاضرې کو ټل دین لوی الله پمان او هاف ا پلیزنت از موږ شپه روانه جی شپه مو په خیر الله پمان پاکستان زندہ باد